په مقام په جی ټی روډ باندې ولاړ یم چیرته چې د مولانا صاحب د درنې د پلاننګ بی چې د نو هغه باقاعده آغاز د پرون نه شوی دی او هغه روانه پلاننګ بی کې د هغوی دا دغه دي چې د ملک ټول شاره دي نو هغه به بندوي او کم ایمبولینس یا داسې نور ضرورتونه کم خلک چې بهر ته ځي د هغوی لارې به نه رکاو کیږي. هغوی ته کې وختن په وختن باندې مختلف علما کرام چې دي نو هغوی راځي او خپل تقریرونه او دغه کوي. په درنه کې موجود د ضلع سوات ډسټرکټ امیر مولانا فتح الله موجود دی، هغه سره به مونږ خبرې کوو، د هغوی نه به مونږ اورو چې د درنې څه صورت حال دی او مخکې پلاننګ د هغوی څه دی. بسم الله الرحمن الرحیم، نحمده ونصلی علی رسوله الکریم. ستاسو د میډیا ملګرو ډېر زیات شکریا ادا کوم چې د باران او موسمي حالاتو ته چګورو په دې کې تاسو زمونږ سره ولاړې څنګ په څنګ او کوریج کوئ او زمونږ خبرې چې دي هغه میډیا ته او خلکو ته را مخامخ کوئ. پلان اے چې دی هغه زمونږ په 27 اکتوبر باندې شروع شو او هغه چې دی 2 ورځې مخکې ختم شوی دی. پلان بی زمونږ سٹارټ دی، د ملک اهم کم شاهراګانې چې دي هغه ټول بلاک دي، په هغه کې صرف بعضې نمې خبرې داسې دي چې تجارتي معاملات چې کم دي چې خلکو ته اشیاء خوردونوش چې دي هغه پرسي هغه لږ مونږ کلاو پرېښودې دي. دې سره چې دی مریضان چې دي کم داسې د معاشرې افراد دي چېرته بهر ملک ته ځي هغو ته ازادي ده، بقایا چې دی ملک ټول تقریبا بند دی، مین شاهراګانې بندې دي. دا زمونږ د پلان بی حصه ده او انشاءالله تعالی ضرب قوم چې دی خوش خبری واوري د نیازی کم سلیکټډ او ریجیکټډ حکمران چې دی به د ملک نه ځي. اسلام چې دی د یو تحریک نوم دی او زمونږ یو تاریخ دی. الحمدلله زمونږ اکابر علماء کرام چې دي د انګریز د وختونه د انګریز سره جنګېدلې دي او د هندوستان چې کله پاکستان او هندوستان شریکو په هغه کې زمونږ ډېر لوی علماء کرام چې دي جمعیت علماء هند په نوم باندې چې دی تحریکونه چلولی دي. زمونږ کارکن نظریاتي کارکن دی، دی نه په باران دی، نه په سیلۍ دی، نه په هوا دی، نه په واوره دی او نه نور موسمی ناموافق حالاتو باندې دی. زمونږ کارکن الحمدلله زمونږ سره ناست دی او دا به تر هغې پورې ناسي تر سو پورې چې زمونږ قائد مونږ ته حکم نه کړی. موجوده سینیټر صاحب مولانا عطاءالرحمن صاحب د خیبر پختونخوا امیر محترم دی، هغه راغلی دي باقاعده طور باندې مونږ سره په خپله باندې په دې احتجاج کې شریک دي، بېګار راغلی دي او نن ناست دي مانځنه بعد به د هغوی خطاب ومي. مولانا فضل الرحمن صاحب هم انشاءالله زمون قائد محترم متوقع دی چې هغه نن اینی ټایم چې دی وخت زیات معلوم نه دی خو هغه به راځي دلته انشاءالله او ملګرو ته به خطاب کوي.